आका हमारे मौला इमाम आज़म अबू हनीफा, हमारे आका हमारे मौला इमाम आज़म अबू हनीफा, हमारे मलजा हमारे मावा इमाम आज़म अबू हनीफा। ज़माने भर अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन वलाक़िबतु लिल्मुत्तक़ीन वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिहि मुहम्मदिन व अला आलिहि व अस्हाबिहि अजमईन। रब्बना ज़लमना अनफुसना व इल्लम तग़फिर लना व तरहमना लनकूनन्ना मिनल ख़ासिरीन। रब्बना इग़फिर लि व लिवालिदैया व लिलमुअमिनीना यौमा यक़ूमुल हिसाब। अम्मा बअदु फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। 12 استفتاء زموږ څلورمه مرحله ده. هغه طلاق د مکره چې په زور یو څوک په چا باندې طلاق واقع کیږي کنه، د دغه دروسه ما شوه چې یو طاق دی، یو رجعت دی، یو طلاق دی، په ټولو شیانو کې اتفاق دی چې په اکراه نه واقع کیږي. په اکراه، حتی که په اکراه سره کلمه د کفر وایي، په زړه کې اطمینان وي، کافر نه بلل کیږي. حتی که بیه وکړه، که شرع وکړه، که هر شی په زوره وکړي، ناپیز نه دی. لیکن دلته دغه خبره څنګه ده؟ په دې کې زموږ د امام صاحب د نور سره اختلاف دی. دغه البتا بتوفیق الله تعالی شپره به سر په خلاصوي. اول وایي طلاق د مکره هغه نه واقع کیږي، وایي لا طلاق ولا عتاق فی اغلاق. دا اوس د سره روان دی. هغه په حدیث کې د امام بخاري رحمت الله علیه د دې معنا د ادا کوي چې طلاق د مکره نه واقع کیږي. یاو دوم د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم دغه توري د حدیث ته چې پام ورته وکړي، رفع عن امتي ان دا توري د ان الله وزع عن امتي الخطا والنسيان وما واستكرهوا عليه. نبی علیه الصلاة والسلام برکوي وایي زما د امت څخه پورته سوی ده هغه خطا و نسیان و هغه چې دوی زورګیره سوي دي پر هغه سم دم ګورې هغه ځینې پورته سوی ده، ګورې دوی پر زورګیره سوي. دا دواړه د دوی دلایل دي. دا مذهب د امام شافعي صاحب دی، د ابراهیم نخعي دی، د ابي قلابه دی، د ابن مسیب دی، د زهري دی. او د عقلي دلیل هم دا لري چې نه واقع کېږي ځکه د دوی اراده نشته. زموږ امام صاحب وایي طلاق د مکره واقع دی، رجعت یې واقع دی، دغه رقم طلاق یې واقع دی. دا واقع دی. دلایلو ته ګوري، ډېر به غوږ ورته نیسئ. اول دلیل محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم وایي ثلاث جدهن جد و حظهن جد. یو درې شیان دي چې مسخرې یې مقص دي. دوهم د عمر بن شرحبیل صدا دی روایت وایي ان امرأة کرهت زوجها على طلاقها فطلقها فرفع ذلك الى عمر فامضى طلاقها. دا واقع هغه دا شوه وایي یو ښځې په زوره باندې میړه زورګیره کړی و چې ما ته طلاق هغه طلاق ورکوي. طلاق ورکوي حضرت عمر رضی الله عنه ته وروسته مرافعه وکړه، هغه یې طلاق وچلو. دا ګورې دا غوره سي. دریم د صفوان بن عمران تایس روایت چې ان رجل کان نائما کیسه کوي، وایي یو سړی بیده و فقامت امرأة فاخذت سکینه، ښځه یې راولاړه سول، چاړه یې راواخیسته، فجلست علی صدري فقالت لتطلقني ثلاثا او لاذبحنك. یا به مې ته به ما په 3 طلاقه پر سنا وکښنس یا به نو زه تعالالوم. هغه طلاق ته وروسته نبي صلی الله علیه وسلم ته راغی فقال رسول الله ولا قیلولة فی الطلاق. په طلاق کې خوب نشته، یعنی بالکل صحیح دی. دا ستا دا د استوازه نه خبر خو دې په ویښ ویلی، نو دا بالکل هغه څوک دی واقع دی. دا یې درې څلورم دا ابو هريره رضی الله عنه سره روایت دی کل طلاق جائز الى طلاق المعطوع والمغلوب على عقله. دغه سما شوا رواه ترمذی. نور دار چا طلاق واقع دی. ګور داته شپه مرته وک دا ټول طالبانو مغنی د ابن قدامه فتوا 213 صفحه کې او په سنن کې د بهقي فتوا 215 صفحه ومجل کې دغه رقم مرقات په شپږم جلد 291 کې دا ګرد طالبانو دا شان راخستی دي. شپه مرته وک دغه رقم بدایي و صنایع په 115 کې او فتاوا د ابن ابي لیث د ابي لیث په دوم جلد
هغه 1440 صفحه کې او فقه اسلامي واجباتو په 9,815 کې او آسان الفتاوا په 144 پنځم جلد کې او هدایه پر صدر د فتح القدیر 3 جلد 419 کې او تاتار خانیه په 182 جلد کې او دوریمند دغه تبین الحقایق هغه 3 جلد هغه په 3 صفحه کې او بحر رایق په 2 جلد دغه دابل په 5 جلد 95 کې هم راځي او بحر رایق هغه په 3 جلد 135 صفحه کې او په ترمذی کې هم د حدیث په جلد اول 255 کې راځي. دا زموږ د پاره خپل څوک سوله هغه دلیل سو تفسیر ترجمه په 453 کې ته راځي او تنکیه میډیا په جلد اول 29 صفحه کې دام دی هغه دا بالکل او منهاج السنن هغه په 4 جلد 208 صفحه کې هم دا پام وکي او فتاوی اسدیه په جلد اول 28 صفحه کې فتاوی نور هدا 13 دغه طالبان ورته ګوري دا ګرد خبرې د تراله اوس نو د جمهور جوابونه ورکو دا ته زده کې د جمهور جوابونه د جمهور د اول دلیل جواب چلا طلاق او اطاق په اغلاق د اغلاق یو معنا دار دي چې مغلوبیت د عقل دا معنا عثمانیه په 2 جلد 302 کې دا مرقات په 229 پجم جلد کې ما په خبره سر خلاصو دا خو بل دا کولای بل خبره دام کوي پام ورته وکي مولانا ظفر احمد عثماني وای چې په حدیث عائشتی چې لا طلاق دا ګر سره منسوخ دي دا مخکې تر هجرت یا ګر سره منسوخ شوی دي دا مرا نقل کړی دی فتاوی عثماني په 204 بیا هغه 2 جلد کې علاوه سنن په 8 جلد 2801 کې او جواب د دوهم دلیل چې نه دی چې ان الله وضع عن امتي خطا وما دا دی هغه دا دی چې دا قول د علی دی چې لا طلاق للمکره لکه بخاری په 2 جلد 293 کې هغه څوک ته راوړی دی دغه حدیث طالبان ورته ګور نو موږ وایو چې دغه قول هم د علی دی چې کل طلاق جایز لا طلاق المعطوف دا بخاری روایت کړی نو مولانا ظفر احمد عثماني صاحب وایي چې د دې څخه ثابت دی چې طلاق د معطوف نه واقع کیږي او طلاق د مکره واقع کیږي ته سپام ورته وکي ګوره دا دواړه الته دا شو ویل دي چې کل طلاق جایز لا طلاق المعطوف اول ته بیا دا ویل چې ما واستکړو نو خدام د دام دغه دینه معلومه ده چې دا واقع کیږي هغه تیر څوک دی هغه په منسوخ شوی یا علاوه سنن 2819 صفحه اتم جلاو مرقات هغه 2940 هغه صفحه د دریم دلیل جواب دا دی چې محمد رسول الله ان الله وضع بالخدا و د حضرت علی بل دغه چې ان الله وضع امتی خطا و ما واستکرو دغه تورې چې راځي الله طلاق الا کی اکراه کی چې حضرت علی ول هغه دا د دې جواب دا دی د دې مقتضا عموم نه دی دا الله پاک به په آخرت کې نه پنيشي ترجمه ادا په آخرت کې که په استقرار باندې هر څوک کار وکړي په آخرت کې د دنیا حکم نه دی د دنیا څوک دی ټول کتابونه دغه وای چې رجوع په چا کې نه رسي په طلاق کې نه رسي رجوع په چا کې نه رسي هغه په طلاق کې نه رسي نو طلاق چې واقع شي بیا څنګه دی راولار چې طلاق واقع کوي بیا بالکل دی رجوع پکښ کوي دغه طالبان جوابونه دی په تل قدر 401 بیا دریم جون او بار رایق هغه دوم جون 428 د اخري دلیل جواب ادا ور کړی هغه دا دی د اخري دلیل د نو کو جمهور دا شوی چې طلاق یو تصرف شرعي دی او تصرف شرعي موقوف ته تر اختیار او حالت کې د اکراه خو اختیار نشته حاصل دغه شنه دی په تل قدر په 419 صفحه کې دا دی چې هغه د امام شافعي صاحب کو درا نقل کړی موږ ورته وایو چې دغه ځای ته پام وکړي د نو کو جمهور دا شوی چې طلاق پر تصرف شرعي دی او تصرف شرعي موقوف تر اختیار پر دغه تصرف شرعي به اختیار نه کیږي او ورڅ چې دا دی دغه طلاق دا خو تصرف شرعي نه دی هغه لکه بی هغه لکه شرع هغه تر اختیار دی او دا په اختیار پر اړه نه لري تر دې ځا پر د تراور شدل دا دیارلسمه استفتاح یو سړی په صریح طلاق کې چاته طلاق ورکي د تیله د خلاصون ستا په دغه ځای کې الابتاء بتوفیق الله تعالی دلته خلک ډېر پکې خطا شوي دي یو طلاق دی یو قسم دی ډېر پام وکړئ دا خبرو ته ډېر غوږ ونیسئ یو طلاق دی یو قسم دی په طلاق کې ظالم مظلوم نه غواړي ډېر کوی دواخی دلته د خلکو په کتابو کې لیکل دي سخته غلطي یې کړې ده ټول کتابونه وګورئ دې ځای ته پام وکړئ څنګه مو څنګه شوي دي
یو چا راولاړ کړه سوي دي دغه وایي ظالم مظلوم ته طلاق ورکړي په ثلاثه نو دغه په ثلاثه دا دواړې لیکلي په ثلاثه مظلوم ته باره دوس د وساکه طلاق د کوي د نه طلاق کېږي دا خبرې دا کتاب نه وایي دا دوی پکې خطا وتلي دي پلس دا کوي نه ظالم غواړي نه مظلوم مطلق په طلاق کې هر څوک توریه کولی ما خبرو ته غوږ نسئ ای هر یو خو چې هغه ورته وایي طلاقه ده دی دغسې په ګپه کې هم ویلی شي هر ځای ویلی شي و طلاقه د وساکه د بنده سباره ډېر قید نه پر کوم ډېر شي دا په زړه کې ما چې ورسره وګرځم طلاق نه واقع کېږي دا نه ظالم غواړي نه مظلوم هر څوک یا پلاره دا خلکو دا خطا ده دا وایي نو وایي مظلومه تا ته اجازه ده هغه په حلب کې زه اوس یو خبره ته کوم تا زما څه قسم وغوښتی چې ورنه پېسه واخه ته روپۍ نه لرې زه په زړه کې دا ونیسم چې خر نه لرم قسم درته واخه زه په دې قسم باندې سېږم ستا نیت معتبر دی د مستحلف مګر نه په هغه صورت کې که ته ظالم وې زه مظلوم یم بیا نیت د چا معتبر د حلیف دا د خلاصو د دغه هغه په هغه قسم کې دی په قسم په طلاق کې نه دی په طلاق کې خامخا هغه دا دی چې بس ظالم مظلوم نه غواړي دواړه له صحیح شو دوهم دغه نه دی بس دوی دا په ثلاثه کې ورته دا په ثلاثه کې دا حکم نه دی په ثلاثه کې نه دی هغه زموږ نور کتابو پر یوه طلاق راوړی دی تقریرات تراپي دوم ورسره یو ځای کړی دي او درېیم هېڅوک نه دي پکار یعنې که په ثلاثه طلاق ورکړي بیا چې د وساکه ووایي هم طلاق دی هم طلاق کېږي بیا که د وساکه وایي هم طلاق کېږي که مظلوم وایي که ظالم وایي که پاره دا دوی نه دي ګوره په دغه ځای نه دي پوهېدلي بس هېڅ یو خو دغه په دا خبرو نه دي سړی کتاب یو چا څه بېواد ده بس هېڅ په کتاب کې نوشته کېږي نو که فکر وکړي سړی د خدای څه بیریږي د الله څه بیریږي په دا ځای کې ډېر پام وکړي ډېر پام دا یا دوهمه پاته سول بعضې علما دا وایي طلاق او ګوره او یا ما خبرو ته غوږ نسئ طلاق یا طلاق یعنی هم تی ووایه هم په پای کې کوچنی کاپ ووایه یا توا ووایه په پای کوچنی کاپ ووایه یا تی ووایه په پای کې غټ کاپ ووایه دا که سړی ووایي په دې طلاق نه واقع کېږي دا ګرده غلطي خبرې دي دا ټولې غلطي خبرې دي په هر لفظ طلاق واقع کېږي په هر لفظ دا که هغه نیت وکړي که نه وکړي په دې ټولو طلاق واقع کېږي ما په خبره سر خلاص دا همدا په هر رقم کې دا څوک ته طلاق واقع دي که هغه ووایي که مسافال پاس وي که بل په دې ټولو کې طلاق په دې کې نه خلاصېږي اوس نه یوې خبرې ته ګورئ یوه استبطال اتسې وکئ باره به د دې استبطال به ډېر څه جوابي دغه خو دا څپې د هر څه چې ما ګدر تول دغه ګرده څپې دي د هر څه څپې چې در تول دا په دغه کې هم غږېږي چې هغه طلاق سړی د وساکه څه وایي دا کېږي او هغه مظلوم و ظالم فرق نه لري او په ثلاثه کې نه دی نور کتابونه په یوه کې وایي تکرار تراپي دوه ورسره ځای کوي درېیم خو بیخي نه دی ښه نو دا خو اوس دغه دی زموږ پر مذهب باندې طلاق که په اکراه کې چې طلاق واقع دی په زوره باندې طلاق واخیستی واقع دی که دی نیت د وساکه ورته وکړي په یوه طلاق کې خلاصېږي په درو کې نه خلاصېږي په یوه طلاق او اوس خلک درې طلاق ورکوي عمومي بلوا دی ضرورت دی چې ضرورت دی ته چې پام ورته وکړي نو د بل پر مذهب باندې فتوا موږ ورته وایي یو خو دغه دی چې مطلق په طلاق کې د اکراه د بل پر مذهب فتوا ورکوی شي مطلق هغه خو نه دا خو نشته دا ځای که ته زما خبرو ته غوږ ونیسئ انشاءالله دا زما خبرو ته چې غوږ ونیسئ تر ډېره وخته به فایده هر چاته وکړي څه مې درته وویل که مطلق وا طلاق د مکره مه واقع کوه د بل پر مذهب فتوا وکړه دا خو چاته جایز نه دی زموږ ټول کتابونه دا وایي خپل په مذهب کې چې هیله وي د بل پر مذهب فتوا ناجایزه زموږ په مذهب کې خو عدیله شته د وساکه نیت وکړه نه طلاق کېږي نو د بل پر مذهب فتوا سره نشي ورکولی ګر سره نشي دا نه متبهر عالم ورکولی شي نه غیر متبهر ورکولی شي ما په خبر دي سر خلاصو که نو ځکه خپل په مذهب کې څوک پیدا سو هغه هیله پیدا سو مګر و د یوه طلاق تر دوه لیکن درې طلاق اوس عموم د بلوا راغلی ده که نه ده راغلی چې درې طلاق ورکوي او په درو طلاق کې په مذهب کې هیله شته یا نو دلته سړی و دغه ته ولاړ دی چې د بل پر مذهب فتوا وغواړي لیکن هغه بیا د هر چا کار دی یا موږ دا 3 میاشتې کېږي 4 میاشتې کېږي چې دا مسله مې شیخ الاسلام ته استولې چې استولې هغه چې بیا دا خاصار وخت راله بیا هغه فیصله به وروسته درکو او په یوه په دوه کې هغه د بل پر مذهب فتوا نه کېږي طلاق د مکره خامخا واقع دی په دې کې خبره نشته هغه واقع دی خو په یوه په دوه کې په درو کې چې هغه موږ په مذهب کې هیله نشته په هغه کې نو څوک غواړي هغه یو څوک غواړي خو هغه به موږ انتظار وکړو خو زموږ صلات نه دی موږ پر دا ځای لا ادري لا ادري لا ادري لا ادري لا ادري دغه مسابق دی دغه مسؤلیت دی دغه هر څه نو الله جل جلاله دی دغه قدر کافي کې خدای پاک دې زموږ دپاره صدقه جاریه وګرځوي الله دې په اسلام عمل درکړي موږ ته والله سبحانه وتعالی
हनीफा, हमारे मलजा हमारे मावा इमाम आज़म अबू हनीफा। तुम्हारे आगे तमाम आलम न क्यों करे जान